مثلا دلته لنجو پارک راغلی د لیوالان سره څه وایل غواړی د لنجو پارک په اړه؟ ته وایل غواړی چې دلته راغلی پکنیک ته یو سپیشل یاران دي طالبان سره غلی یو دی ختم کړی ورور دی ختم ختمو دا شپارک دی ماشاءالله دا عوام د پاره جوړ کړی دی چې دلته راځي خپل پکنیک وکړي خپل سار تیر کړي او د ټیکټ میکټ نست اوروره دا بغیر د دې د پارچو کړی چې مسلمان را خپل ساتي د اختر را ضروره سو کرازی سو زیدا حساب دی اچانو سولیت دار شې ستوروره وبدي طالب دی دا خپل زینه دی پکنیک دی بدال دی ډرامه دا خپل غرونه چار شې کوي اغستل دا شې سړیانم راځي ار سولت کسته زنانه مردانه دا چې دی د دې د دې د وجه جوړ کړی چې مسلمان راشي پکنیک د پار راشي دلته پیسې په دې نه اخته مسلمان د خپل سات تیر کی شو خوان بو کی وروره دلته ډیرې راځي پارک به وسه کامیاب هم سي د دې د وجه یا واده ته ډیر شم سرور ته وړونه نه دي پاته کی دوه وادونه کړی دوه کوز دي کالونه ډیر شم سرور خپل مدرسه وايي خپل حفظ کوو دا هو پکنیک پکنیک خپل مدرسې په مدرسې چټی راک بار پکنیک.